ویلکم پروګرامرز دې ویډیو کې موږ د JavaScript اولنی پروګرام رن کوو خو د هغې نه مخکې که تاسو HTML CSS نه زده کړی او د هغې په لرنینګ کې انټرسټډ یئ نو زما په چینل په ډاټ کوډ باندې او د دې ویډیو په ډسکرپشن کې به هم تاسو ته لینک میلاو شي HTML CSS کورس د دې ځای نه تاسو کتی شئ. د دې نه علاوه بله خبره دا تاسو کم کوډ چې مونږ کوو په دې تھرو آوټ د کورس د هغې څونه کوډ او فایلز چې هغه به زه ستاسو سره شیر کوم د هر ویډیو په ډسکرپشن کې به لینک موجود وي نو هغه لینک چې دی په هغې به یا د ګیټ هب لینک وي یا کوم ځای کې نور فایل ضرورت وي د هغې لینک به موجود وي او د هغه ځای نه به تاسو هغه فایلز ته اکسس کولی شئ. نو اوس مونږ خپل یو سټارټ پروګرام رن کوو د JavaScript او دا پروګرام به مونږ رن کوو په براوزر کې. تاسو هر یو براوزر یوز کولی شئ. ما دلته کې اوس ګوګل کروم یوز کړی دی. د انسپکټر کنسول به دلته کې کولاو کړو. د هغې مختلف طریقې دي. یوه طریقه دا ده چې رایټ کلیک پکې رایټ کلیک نه پس چې انسپکټ وهي نو انسپکټ نه پس دلته کې بیا کنسول کوم وینډو چې دا کنسول ټیب په دې کنسول ټیب کې دلته کې JavaScript خپل پروګرام رن کولی شو. بل کیبورډ شارټکټ کی چې د هغې د F12 چې F12 تاسو وایي نو به دا انسپکټر منیو اپیر شي او په دې کې یو کنسول ټیب او بل دی کنټرول شفټ آی کیبورډ باندې کنټرول شفټ آی یا کمانډ شفټ آی دغه کې پریس کول سره به هم دا کنسول اپیر شي. په دې ځای کې چې موږ خپل JavaScript څه کوډ لیکو هغه په دې براوزر کې رن کیږي. نو اولنی کوډ به موږ ولیکو دلته کې دا الرټ دپاره الرټ او دا یو فنکشن دی دا وروسته موږ بیا په ډیټیل کې ډسکس کوو چې دا څه دی او هیلو ورلډ ټیک. نو دلته کې دا الرټ فنکشن ما رن کو او په اولنی پروګرام رن کولو کې ایرر راغی. نو الرټ فنکشن چې دا کمانډ زه ورکړم JavaScript له نو دلته کې دا یو سمپل وینډو اپیر شو چې هیلو ورلډ دا کې موږ ایډیشن سبټریکشن کم کلکولیشن چې دی هغه هم کولی شو لکه 1+3 ملټیپلای بای 4 کم کلکولیشن چې دی هغه هم کولی شو یا نور هم مختلف کارونه په دې کې کولی شو لکه if statement let suppose موږ یوز کړو موږ وایو let day is equal to nice او بیا وایم if day is equal to nice no alert the day is nice موږ وایو که ورځ چېرته نایس نو هلته کې موږ ته الرټ کې پرنټ کړی day is nice نو ټیک. نو دا یو سمپل پروګرام د JavaScript که تاسو په دې نه پوهېږئ دا وروسته زه ډسکس کوو به په ډیټیل به یې کور کوو خو JavaScript چې دغه شانتې کار کوي په براوزر کې رن کېږي. په نیکسټ ویډیو کې چې دی هغه به موږ خپل سیټ اپ کوو د کوډینګ دپاره ډیولپمنټ دپاره چې موږ به څه سافټویر ضرورت به موږ ته راځي او موږ به څنګه سیټ اپ کوو د خپل پروګرامینګ دپاره.